کولډرا پروګرام ته راځو. په ټول باکس کې موږ سره پرون پیک ټولز همدارنګه شیپ ټولز موږ درس لوستی وه. زموږ تاسو نوی درس چې کوم ده په دې کې کرپ ده. د کرپ واسطه کولی شو د آبجیکټ یو برخه کرپ کو. آبجیکټ وي یا تصویر د هغې یو برخه موږ کرپ کولی شو. مثال زه راځم په دې کې داسې یو شکل ما رسم که، دې ته ما فیل کلر فرض که بلو کلر ورکړه. بل راځم په دې کې ما داسې آبجیکټ رسم که چې د هغې فیل کلر فرض که داسې رنګ کې راشي، رنګ ورته ورکړي فرض که داسې کلر راشي، او یو بل آبجیکټ ما هلته رسم که چې د هغې د فیل کلر فرض کړي داسې یو رنګ راشي. درې آبجیکټونه ما رسم کړي. درې آبجیکټ هم رسم کړي. د کرپ په واسطه موږ کولی شو دا کرپ کو. کوم ځای کرپ کول غواړئ؟ زه غواړم فرض که کرپ ورته واخیسته، د دغې شیپ د نیمۍ برخه ماته کرپ که، مطلب دغه ځای ماته پرېږده او باقي شیپ راته ختم که. ډبل کلیک به اوس وکئ او باقي تصویر به لرې شي، فقط چې کوم ځای تاسو سلیکټ کړي هغه پاتې کېږي او باقي تصویر به ختمېږي. یا که تاسو داسې وکئ فرض کړئ دغه تصویران ما لاندې ښکته کړه، داسې مې لاندې ښکته کړه، داسې لاندې مې ښکته کړه. او زه راځم فرض کړئ د امپورټ په واسطه یا د کنټرول آی په واسطه یو تصویر اضافه کوو. امپورټ ته رالم، فرض کړئ دغه تصویر ما واخیسته او انسرټ مې کړه. دې ځای کې ما دا تصویر راکړه، دا تصویر مې ته راوست. د تصویر راوستو څخه وروسته زه راځم غواړم چې دا هم کرپ کړم. څومره ځای پکار ده؟ ما ته فرض کړه دونه ځای راکړه. دونه ځای مې انتخاب کړه، ډبل کلیک به وکړئ، باقي تصویر به ختم شي. ما کوم چې تاسو سلیکټ کړي هغه به څنګه شي؟ تاسو ته کرپ شي یا پاتې به شي. د کرپ څخه وروسته بل موضوع موږ سره په شیپ ټولز کې نایف ده. نایف په واسطه موږ کولی شو یو شیپ غوڅ کړو. دا هم لکه کرپ غوندې، دا خو طریقه لږ فرق کوي. په کرپ نایف باندې کلیک وکړئ، فرض دا شیپ غواړم چې تیزي کې مات کړم، لږ به نږدې کړو، ډبل کلیک په دې کرښه ډبل کلیک به وکړئ. ډبل کلیک څخه وروسته کوم ځای کې غواړم چې مات کړي، په دې ځای کې راته ماتې کړه، دې پورې مطلب غوڅ یې کړه راته، پرې کړه راته. دا مې واخیست اوکې کوئ. نو چې کله اخلي دا یو شیپ دغه بل شیپ ده موږ سره. طریقه هم دا ده ګورئ چې فرض کړه راغلو دغه شیپ زه غواړم چې منځ کې غوڅ کړم. کوم ځای چې غوڅول غواړئ فرض کړه داسې انتخاب به یې کوئ او په دې کرښه باندې ډبل کلیک وکړئ، ډبل کلیک به وکړئ. ډبل کلیک څخه وروسته رابشئ دا شیپ بل سر باندې بل ایج ته ورسوئ او د ایج نښلولو څخه وروسته بېرته تاسو خپل دا پیک ټول واخلئ. د پیک ټول څخه وروسته ګوره دا بیل شکل دغه څنګه ده؟ بیل شکل ده موږ سره. د دې په واسطه دا کار کولی شو. له دې نه وروسته بل موږ سره په دې کې یو بله موضوع دغه ایریز ده. ایریز سبدا لکه پنسل پاک غوندې کار کوي. دغه ځای راته ایریز کړه، دونه ځای راته ایریز کړه، دونه ځای ایریز کړه، دا ځای راته ایریز کړه. مطلب کوم ځای چې نه پکارېږي او غواړئ چې ایریز کړئ، په دې رقم تاسو کولی شئ ایریز سر په شکل کار دې واخلئ او دا ایریز کړئ. په دې پوه شئ. که تاسو ټیکسټ لیکلي فرض کړئ، زه رالم په دغه ځای کې ما ولیکه فرض کړئ هادي زیرک ما ولیکه، هادي زیرک مو ولیکه، هادي زیرک ما ولیکه. اوکې مې کړه داسې او دغه لیکلو ته سایز غټوم، داسې غټ مې کړه سایز، لږ به زوم هم کړم. که تاسو راشئ په دې کې فرض کړه زه ورته وایم چې ما څه راکړه؟ ایریز راکړه. ایریز کوم ځای ایریز کول غواړئ؟ دا کې تورې ما ته لصفا کړه. پوه نه شوئ؟ ما ته څه وکړه؟ د هادي نه د آی په سر چې یو تور ټکی لګېدلی ټکی راته ختم کړه. دا ته لږ برش وړوکی کړئ، فرض کړه دونه برش وړوکی کړه. زه ما څه وکړه دونه زیاده سټایلش کړه، داسې داسې متوجه یاستئ؟ دې ځای نه راته داسې سټایلش کړه، داسې دا راته داسې سټایلش کړه. فرهاده پوه شوې؟ دا ځای داسې څنګه کړه راته سټایلش کړه. مطلب دغه لیکل ما سټایل لیکلو ته بدل کړه. مطلب تاسو غوڅول کوئ که نه، پنسل پاک شکل کار ته اخلئ. بل موږ سره په دې کې فرض کړئ ما بیا رالم په دې کې دا یو شکل مې رسم کړه، دا بل شکل، دا بل شکل، دا بل شکل، دومره شکلونه ما رسم کړه. که تاسو فیل کلر وکړئ، رنګونه هم ورکړئ ورته او د رنګ ورکولو څخه وروسته راشئ په دې باندې کار کوو. یو بل موږ سره په دې کې چې کله تاسو کرپ ټول ته راشئ، په دې کې موږ ته ویډ شیل سیګمنټ ډیلیټ ده موږ سره. د دې په واسطه تاسو کولی شئ اتومات یو آبجیکټ لکه انتخاب کړئ ډیلیټ شي، داسې په دې رقم تاسو کولی شئ آبجیکټونه څنګه کوئ؟ ډیلیټ کوئ یا یې لرې کوئ. زموږ درس دا و چې موږ کرپ ټول څنګه استعمالوو. اوله موږ سره کرپ و، د دې په واسطه کوو چې یو آبجیکټ سلیکټ شوی زموږ څنګه کوو؟ کرپ کوو. بل موږ سره نایف موږ کوو چې یو آبجیکټ منځ کې غوڅ کوو. بل موږ سره ایریز چې کولی شو پنسل پاک په شکل باندې یا د ایریزر په شکل باندې کوم ځای نه خوښوي څنګه کوي؟ پاکه کوي. او بل ویډ شیل سیګمنټ د تاسو یو آبجیکټ کوم برخه انتخاب کوئ او نو باقي څنګه کېږي؟ اټومیټیک خپله پاکېږي. له دې موضوع څخه وروسته یو بله موضوع موږ سره په دې کې زوم ټولز. زوم ټولز کې دوه خبرې دي، یو خپله زوم ده، بل پین ده موږ سره. مثال زه رالم په دې کې ما کنټرول زیډ استعمال کړه، داسې دا شکلونه ما بېرته اضافه کړه. په دې کې دا شکلونه مې راوسته. زه فرض کې زوم په واسطه موږ کولی دغه کوم شکلونه چې موږ جوړ کړي یا کوم رسام یا کوم کار چې موږ کړی په کولډرا پروګرام کې دا موږ زوم کړو. په زوم کې یو رایټ کلیک ده چې دا کوم آبجیکټ یا کار تاسو کړي دا ته نږدې کوي رایټ کلیک سره، او چې کله لیفټ کلیک کوئ دا څنګه کوي؟ لرې کوي. رایټ کلیک سره نږدې کېږي او لیفټ کلیک سره څنګه کېږي؟ لرې کېږي. که تاسو دا ډېر زیات سره نږدې کوئ نو موږ یو بله موضوع ده چې هغه پین موږ سره پین چې کله واخلئ دا لیکل ډېر نږدې شوي که نه، په دې تاسو کولی شئ ویې ګورئ چې صاحب څنګه سره خپله کې ویې ګورئ داسې.
مشکل شته پکې